بسم الله الرحمن الرحيم چه دا اتلان چه خلق جوریجی دا پا غورز نی جور دا دا ورست خلق و کار دی چه سوک اتل دی او اغا لالی کرشی سوی اغا تاریخ روشانه کری وی که میرویس نکر دی که احمد شاه بابا دی که خوشحال خان خټک دی نور خیصه که بیرام و سر جنگیجی خپل زوی دی نو تر دغه لویه بدبختي نسته چې بیا کډه ځینې کوي جانوکوټ له زیاده پریدان علاقه ده. خوشحال اوس خوشحال دی 400 کاله پس. اوس هم ځینې خلک داسې شته چې پر خوشحال باندې نیوکې کوي، یا دا د مغولو پاسبان وي یا سپاهي وي یا ملازم وي. زموږ د پولیټیکل ساینس له رویه چې کوم سیاست کېږي د هغه له لارې ټول سیاستدانان ناست دي. کریم عامر یو تحصیلدار دی، که یو څوک د تحصیلدارۍ له لارې وهي نو دا کریم عامر نه وهي، دا یې سیستم وهي. نو دارنګه بیا خلک کریم عامر نه یادوي، هغه سیستم هغه ریاست هغه نظام یادوي. نو دارنګه زموږ ډېر تاریخي خلک چې خوشحال بابا پکې یادوي، په خپل وخت کې تحصیلدار دی، د مغولو دغه دی ملازم دی، نو هر څه چې کړي دي هغه یې د ملازمت دپاره کړي دي. بیا چې کله له ده سره خپله زیاتوب کېږي، بیا دی راوځي د اخري 20 کاله په خپله لار تېروي، نو بیا خوشحال سوی دی. په هغه کې هم ډېر خلک نیوکې کوي، بیا چې تر وس تېرېږي خپل زوی ورته پیدا کوي. دا د دنیا تاریخ دی، غټ غټ شخصیات وروسته قومونه راپورته کوي. موږ بدبختي دا ده د پښتنو چې په ژوند باندې د یو بل پښې وهو. زموږ تاریخ دا دی چې موږ زمان ړوند کو، زمان شاه موږ محمود نیسو، موږ شاه شجاع نیسو، سترګې ځینې باسو. بیا د محمود زړه پرسوځي چې دا خو مې هم ورور دی. بیا وروسته چې موږ تاریخ وګورو چې زموږ دغه ده په تاج کې لګېدلی غمی له موږ څنګه ځي، له علاوالدین خلجي راواخی بیا تر شاه شجاع پورې 1000 کاله جوړېږي. 1000 کاله د پښتنو تاج کې دی. بیا د ملک عاشق شینوالي د کلا په سیست کې دغه زمان خان نه نوزي پناه راړي، نو له دا پټکیو څخه دا غمی په دغه سیستې چخ کې چې داسې نه وي په دا ملک صاحب ټکنه کې پر سما. نو ملک صاحب هغه ملک صاحب دی چې بیا شاه محمود په خبر کړی دی شجاع، بیا سترګې ځینې ښکلي دي. دغه زموږ تاریخ دی. پر یوه یوه شي باندې سړی ژبېږي، ډېر پراخېږي. دا کرمشاه لالا یادونه له ما سره څو یاداشتونه شته، هغه به درسره شریکم. سیاسي بصیرت، سیاسي پوهنه چې کومه ده درلوده، لیا ما لیدلې ده، لیا د زده کړې دپاره د لوستونکو نو ځوانانو لارښوونه پکېږي. هغه داسې ده چې ما او ده یو وار په کابل کې یو ناسته سره کړې وه، سیال کاکړ وزوم دی هم راغلي وله ته، یو دوه درې د پښتونخوا نور ملګري ورسره وو د کوټې. نو دا ټوله شپه موږ په کانتیننټل هوټل کې تاسو یقین وکړئ چې د سهار اذانونه شروع سو موږ لیا ناستو. ما یې ویډیو هم جوړه کړه، خو بدبختي دا ده چې هغه موبایل نسته راسره، موبایل او ویډیو. او یوه ناسته ما دلې د پښتونخوا په دفتر کې ورسره کړې ده. نو په هغه ناسته کې هغه وخت د حامد کرزي حکومت و، افغانستان له سره دا ډیولپمنټ کارونه کې روان و. موږ بیا تللي د ادب په کار پسې وو، د دوی بیا سیاسي یو جرګه وه، هغه له راغلي وو. پښتونخوا ملګري به په خبر وي. خو کوم یاداشتونه چې موږ سره شریک کړل چې د ادب له لارې کوم جدوجهد روان دی، د سیاست له لارې کوم جدوجهد روان دی، نو زما یو اندازه دا وسوه چې اکرم شاه لالا صرف سیاستدان نه دی، د ادب له لارې هم ښه ژوره څېړنه لري، مطالعه نه. مطالعه هر څوک کوي، اخبار لږ وایي 10 منټه پس د سړي هېر. څېړنه یې کړې وه د پښتنو د تاریخ کډیان ټول ورمالو، چې په دغه کډي کې زمانشاه لوېدلی دی، په دغه کې احمدشاه بابا لوېدلی دی. هغه زموږ لارې چې وې هغه لوستې وې. بیا دا و د ایا صبر چم په 1971 کې چې پښتانه پښتون زلمی ځي افغانستان له هغه ځای چې کوم تحریک چلېږي له دغه بورای زه ډېر خلک تللي وو. په دا باندې په یوه یوه شي خبر وو. اجمع خان صوفي فریب ناتمام کې لیکلي دي چې بیا موږ په دې داسې خبر نه شو چې روغه پرچیس وسوه
پر چی شه را روان کو څنګه سر جوړ کو دا خبره دی لیکل نو دلته یو داسې دور پاته سوی دی د دل وینا چې موږ د پښتونخوا لفظ نو سو یادولای یعنی چې چا پښتونخوا یاد کړه هغه به جیل ته واچو تورې نو سو یادولای په دا کې خپل زاده رزاق د بوري سړی دی ژوندای دی معذور دی پر دغه باندې د ډیر ارتیکلان چاپ سوی دی دا په هغه تیری کې ملګری وو دا په هغه تیری کې وو چې دغه د بوري له تاڼې څخه یې کشاوی دا د ده وینا ده لیکلی هم دی چې ډیر سخت زیاتوب یې راسره کاوی د خان شهید په حواله خو نو تاسو بوري والا ته ټولو ته معلومه ده چې دلته یو هوټل والا وو هغه نه ورغلی وو یو دال یې ورکړی وو سبزي یې ورکړی وو په هغه هوټل کې خان شهید په شپه کړي سهار بتللی دا د هوټل والا بیا له سرکار ځان نشو خلاصوی جیل ته یې اچولی وو دغه تحریک د دغه سیمې په برخه سوی وو او بله ناسته چې ما د اکرم شاه لالا سره کړې وه هغه دا وه چې د پښتونخوا میډم پارټۍ په دغه دفتر کې ما او ده او شریف باتورزه یونس صاحب ګډ مازدیګر سره تر کړې شپې داسې وې چې حالات صحیح نه وو سیاسي حالات خو په ده کې چې کوم بصیرت وو یو ملګري ورته وویل ویل اکرم شاه لالا موږ پارټۍ دغه ځای ته رسولې ده که موږ کمپین چلوو او د یو چا دروازه مو ورټه کوله هغه راووتئ چې موږ د پښتونخوا والا یو اوټ غواړو اخ مو ویګرستل لرګي پوراخي نو د بل خلک به دا ځای ته نه یې رسېدلي تاسو خبره نوټه واخلئ و دا ځای ته به خلک نه یې رسېدلي چې دا فیصله وکړي چې تاسو کار کله کوئ موږ سیاست د دغه لپاره کوو چې د سړي په ښه او بد سر خلاص چې خپل ښه او بد وپېژني خپل لارښود خپل سیاستدان وپېژني پښتونخوا کار نه دی کړی ملالۍ وکړي ملال نه دی کړی مسلم لیګ دی وکړي که ګردو نه دی کړی دی خو فیصله خپله کوي بس موږ سیاست کړی د دغه دپاره دی په دغ سړي کې بصیرت دا و چې دغ سړي په دادونی دغه کې په دادونی کړکېچن حالاتو کې د یو سړی نه کوي بلیم د د هیچا نوم نه واخېستی تاسو لیدلی دي دا ځوانان لکه ایا صاحب چې ویل د عمران خان ملګري دي سیستم ته اور واچو اوس یې سر نه په خلاصېږي داسې یو دم فیصلې اکرم شاه لالا نه دي کړي اکرم شاه لالا له بصیرته کار اخیستی دي نه یې هغه ریاکشن مخته راغلی دي چې پارټۍ بدلومه یا به د یو چا بل چا ملګرتیا کوم نه داسې پر اوفن فورم باندې دي غږېدلی دي چې یا له ما سره داسې وي دي یا داسې وي دي دا د ځوانانو دپاره د سیاسي بصیرت ډېره ښه پوهنه ده چې نور خلک هم باید داسې سي سړی چې په یو تیاري کې لګیا وي په دې کې لوړې زورې راځي اختلاف راځي ډېر خلک سره خوابدي کېږي هغه اختلاف د هغې خونې د هغې پارټۍ ایسه ګرځي داسې پرسنلي یې څوک نه اخلي ذاتي شخصیت باندې بیا څوک بلیم کوه نو دغه بصیرت چې په اکرم شاه لالا کې ما لیدلی پر د ده دغه شی ډېر خوند راکوي په ادبي حواله باندې یو علامه صاحب د وڼیسي یو کتاب لیکلی وو نو یونس صاحب بیا تر ما ښه پېژني نو ما ورته وویل اکرم شاه لالا په وڼیسي خو به ته ښه پوهېږې دا کتاب څنګه دی چې موږ په وڼیسي نه پوهېږو ده ویل یو توری د وڼیسي نشته په کې که پاکستان وایي معنا سمه نه ده راغلې یعنی داسې هغه زیرکي په کښې وه چې دا کتاب موږ ته بیا رارسېدلی نه وو ده بیا ویلی بیا یې په هغه باندې هغه خبرې له ما سره شریکې کړې دي دا دوه کسه ګواهان دي زه هر وار یادوم نو د دغ سړي پر قدم باندې که سیاسي بصیرت لرونکي ځوانان خپل قدمونه واخلي بیا زموږ سیاسي مسلې حل کېدای سي زموږ د ښار ټولې مسلې حل کېدای سي موږ تقسیم به دا یو چې کله اسپتال ته وګورو نو هغه د اسپتال چې د ګردو مسله راځي هلته که یو سړي ته پرسنلي یو مسله ورپېښه شوه هغه ناره وایي له سیاسي لارې یو څوک ناره کوي چې دا د ټولو ځای دی او ټول ورته اړ یو نو په دغه حواله باندې د سیاستدان دغه ذمهواري ده یو نه پارټۍ نه په هغه حواله چې هره پارټۍ چې هغه زموږ هغه لارې پراخې کړي لکه اکرم شاه لالا چې تر مرګه پورې څوک نه کوي بلې موږ ته دسه دا تاثر نه کوي راځي دی خوابدی دي یعنی په ناسته کې سړي زه څنګه اظهار نه کېږي چې سړی خوابدی یم یو نفسیاتي یو رکاوټ هم ورته جوړ وي هغه خامخا یو ځای نه یو ځای هغه خبره کوي نو دا شی په اکرم شاه لالا کې نو
اکرم شاه لالا واقعی هم د 1975 چې په کوم سیاست کې جوړ شوی دی دا ګډ د پښتنو محکوم سیاست دی پښتانه پکې ول شوي دي په پنجاب کې زه اوسېږم هلته زما سویا ران دي دا سرایکیان نو ما ته یې آپ کے پټانو میں لیڈر بہت پیدا ہوتے ہیں مزور ٹائم لیڈر پیدا نہیں ہوتے حالات لیڈر پیدا کرتے ہیں ستاسو د سڑک مسئلہ حل ده د اسپتال غ حل ده د تعلیم غ حل ده موږ دا یو شی نشته نو زموږ مجبوریان یې موږ لیډران کوي موږ بده ورځ په موږ کې سړی پیدا کوي نو د غور خبره دا ده چې یو کم اویا کاله بیخي لږ عمر دی یعنی هغه په دغه حواله که ورته وګورئ په بشري حواله کسه د مړینې سړی نه و وختي مړ شو لیکن چې کم جامع پیغام یې پرېښی دي کم جامع بصیرت یې پرېښی دي دا د ټولو دپاره دی هغه دا دی چې دا پر کوچنیو کوچنیو شیانو باندې باید دومره اختلاف ونیسي باید دومره نسو سره خوابدي دا یاز الله خبره چې تر پارونه زما یرو وی نن بیا خوا درته بده ده بیا د زیرو ته رارسوم له دغه زده کړې څخه د اکرم شاه لالا ما دا یو نظر ځان ته درلودلی دی چې سړی د خپلې رایې اظهار په ذاتي رایه باندې نه کوي د سیاسي حوالې څخه یعنی څوک د سیاسي لارې بدلولو دپاره د اجمل خټک مثال زموږ مخامخ دی اجمل خټک چې یې کړ سو بیا خلکو پر خندل چې کوم د شا ته کوم تحریک چلولی و هغه ټولو ستایلی دی د جمعه خان صوفي رنګه سړی هم بیا لیک پر کوي چې د هرې خبرې جواب یې سوی دی په تله باندې د باچا خان مرکز فیصل فاران د هغه جواب لیکلی دی خو له هغه باوجود دارنګه خلک به پتا کې پیدا کېږي چې ستا ډایري بغلا کوي ستا لیکلی کتاب به درځه یوسي بیا بیا په خپل نامه چاپ کړي نو ته به څه کوې جنګ به نه ورسره کوې د هر فورم حصه نه د هغه رنګه جواب ورکړل کادش کړی دی نو دغه زموږ د اکرم شاه لالا له لارې که څه هم دی نشته دغه د بصیرت لاره یو موږ ته پرته ده موږ سیاسي مسلې لرو زموږ تر ټولو ښه خبره اوس دا ده دلته پر سټیج باندې موږ د بېلابېلو سیاسي ګوندونو مشران ناست دي دغه ښه لار ده دا یو بل اورېدل ضروري دي دا یو بل اختلاف به وي سنجول ضروري دي دغه بیا سړی پوه کوي جیو سټریټیجیک باندې ډاکټر صاحب خبره وکړه پر دې به څه غږېږو نه د جیو سټریټیجیک معامله په ریاست په یو طریقه وچلی پر تا به امپوز کړي زما لوکل سیستم نه دی برابر زما کورنۍ ژوند نه دی برابر زه به وار له کوره د باندې قدم ږدم زما د کور کلا به نه تویږي چت به له بارانه بد نه وي بیا که زه رکشې ووهلم په هسپتال کې به زه مسله نه لرم زما دخه بنیادي زه هسپتال ته زوی لاړم یا سکول ته زوی یوسم هلته ټیچر موجوده دی د ټیچر بیا څه معیار دی دخه مسلې هلته وي پر کومه سطح باندې چې اکرم شاه لالا لګیا شوی دی دا ټولو ماورا و موږ ته دغه پیغام دی چې سیاسي بصیرت ولرئ پوهنه ولرئ نو د ده مړینه واقعي هم زموږ دپاره لوی زیان دی زه خپله دعا ورته کوم الله تعالی دې هلته هم دغهرنګه ښایسته کړي او دغهرنګه خلک چې دي الله تعالی وایي چې دا زما دوستان دي صفا خلک وي دننه صفا وي نو لا خوف علیهم ولا هم یحزنون دغه دې نه وېرېږي ویره به هغه سړی کوي چې دننه په سینه او په زړه کې فتور لري نو اکرم شاه لالا د ستایلو دی د ځوانانو دپاره دغه پیغام دی چې ښه یې ولولاستئ او یو بل واوراستئ په سیاسي اختلاف کې دننه یې واورئ له یو بل سره کښېنئ دغه ښې لارې دي بیا پرمخ تللی شو ډېره مننه.